Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen Wa ala alihi wa ashabihi Wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in Granu katun ko yuzarbiya program ke har kalhe afsri mashi wa Dostanon chi kum mozu bandi Kum unwan bandi khabariyat rikau Laka sanga munga parun guzare shoko chizi wa malgari sara Zamunga minawalo ke katun ko ke یو دعوت کې ملګری ملاو شو او وی چې دا زما کورودان دا دارنګ زمون په کور کې داغي څه حیثیت ته دارنګ خواخي سره داغي څه طریقې کار د ژوند په کار دی د خواخي زما په خزه باندې ګور باندې څه حقوق دي او د زمان ګور په خواخي باندې څه حقوق دي څه په منځ کې اختلافات راغلي دي په دې بنیاد باندې د خبره باندې مکمل تفصیلی احکامات وغیرہ بینول پکار دی دوستانو واقعی زمونگ دا کورنے چکم معاشرہ دا دا کور دنن کم حالات واقعات تی اسلامی احکامات متوجہ کی گی نو پدے که دیر علوی برخا دا کور دا خواخی انگور دا دا خواخی دا انگور خپل منس کے دیر زیادہ قریبی رشتا دا او دغه قریبی رشته به بنیاد باندې د ډیرو خبرو خیال ساتل پکار دی سمره رشتہ نزدیکیږي اوم دومره دغه رشته نزاکت باریکتیا دغه د رشته خیال ساتل انتهایی ضروری بولل کیږي د دې وجه نه سمره زمونږه خواخیان ناستی دي سمونږه سخران ناستی او زمونږه سمره بابیگان ناستی دي دوی د پاره یو اهم میسج دی چند گزارشات رسکو ما زمانگ دا ملگری پا حکم بانده زاغ نوم اغسطل نگوارد ما خو بارحال بیا هم یو خموزو دا پدی بانده دو داری خبری رسکو ما چی زمانگا پا کور کی سمرا کلیشز دی سمرا اختلافات دی دا خواخی دا نگور پدی حوالی بانده با زوای مجد دا خبری بڑیری زیادی مفیدی ثابت شی رابشو ابتدا با دا دی خبری نا اکڑی شی چی آیا پا نگور بانده د خپل خواخی او د سخر خدمت کول داغی خوراک د سکاک انتظام کول د خواخی خبری وړل د خواخی بیزتی وړل د خواخی کم ظلمون وړل دی یا د نور چې کومه عمومی توګه باندې کور کې سکیږي خوراک ته خدمت ته روټه پخول دی چای کې خودل دی روټه کې خودل دی روټه د خواخی وسخر اخري داغي لوخي وینځل دی دا ټول کوم زمونږ د کور معمولات دی اسلام په دې کې سوای یاد ساتئ دوستانو د دې دوه حیثیت دی او دواړه ځکه بیانول غواړم د دې لپاره چې خبره مکمل واضح شي چې بعضی کومه گفتگو زه اورم هغې کې هم څه اشکالات او توهمات شته دی چې هغې صفایي هم وشي او بعضی داسې گفتگو هم اورم چې دواړو جانبینو ته خواخې خپل جانب ته زیات توجه ورکوي چې نه زما ډېر زیات حقوق دي او ګور چې د خپل طرف ته زیات توجه ورکوي او الفاظ اوږدوي د دې لپاره چې ما باندې د خواخې د سخر څه حقوق نشته دی دوستانو د دې خبرې د دغې موضوع دوه حیثیت دي یو دا حیثیت دی چې آیا خواخې او د سخر په خپل ګور باندې اسلامي اسلام په رڼا کې څه حقوق لازم کړي دي که نه داغی خدمت کول لازم دی کنه داغی د پاره د خوراک انتظام د روټه انتظام د کمرې صفائی د لوخو وینځل دارنګ نور ګنشمیر د جامو د وینځل او ګنشمیر نور داسې د کورنی ضرورت دا د خواخ او د سخر په ګور باندې لازم دی او کنه دوستانو دغه خبره دوه حیثیت دی دوستان یو حیثیت دا چې اسلام لازم کړی دی او کنه او دویم حیثیت دا چې کولې پکار دیو کنه یا ساده دوستانو کول په اسلام کې لازم ندی اسلام لازم کړی ندی فرض کړی ندی چې نګور به د خواخې خدمت کوي د نګور به د سخر خدمت کوي دا کلم لازم ندی اسلام واجب کړی ندی په خواخې او د سخر په حقوقو کې دانشتا چې د نګور به د خپل خواخې خدمت کوي خدمتونه به کوي خبرې به وړي بیزتی به وړي الن ولن به ورته کوي خبرې اترې به ورته کوي غوسې به ورته کوي دا په اسلام کې په نګور باندې دا حق لازم نه دی بالکل لازم نه دی البته چې کوم په دې باندې به هم خبرې کوو په دې طرف باندې خو لیکن دې طرف باندې به هم راځو چې لازم نه دی نو بیا یې کول پکار دی او که نه
نو لازم خو ندی خو کول بیا هم پکار دی مروت داده عزت داده اخلاق داده چې د خپل خاوند د زړه خیال ساتلو لپاره داغه د مور او د پلار خدمت کول پکار دی یو لازم کې دل دی او یو د خو اخلاق مظاهره کول دی د خو اخلاق مظاهره کې پکار د چې خدمت تاغی د وس مطابق کوشي دا نه چې برډن زیات شي بوج په ګور باندې ډیر زیات شي بچو خدمت تم کوا او د سکول تم لګا هوم ورک او دا ټول خیالت خیالونه هم ساته د خپل بچو د خپل خاوند او سره د ډیرو مصروفیات نه د خواخي او د سخر خبره هم وړه دومره لازم هم نه دا چې خامخه کچري او نک د ګناګاریږي خو البته په د خو اخلاق په دایره کې کچري وکړي شي او چې کوم نو ته اسلام د کومې خبرې درس راکې په کار د چې بیا وکړه شي خو لازم نه ده د یو عام مثال در کوم شاید چې په دغه دواړو طرفونو باندې تاسو اسانه طریقې باندې پوه شئ دوستانو مثلا زه په ګاډي کې کېناستم ویګن کې کېناستم فلین کوچ کې کېناستم بس کې کېناستم زه په بس په سیټ باندې کېناستم او ماته وی چې ته زی فلان کې زی پوره شنغره پورې 100 روپۍ دی کنډکټر ماته وایي زه ماته وایي چې 30 روپۍ دی ماوله 30 روپۍ ورکې زه په خپل سیټ باندې کېناستم په دې دوران کې یو بابا راوخته بسته او بسته بابا راوخته بابا مونږ 30 روپۍ ورکې اوس چې ما کومې 30 روپۍ ورکې په ما باندې ما حق دادې چې زه په خپل سیټ باندې کېنم ما 30 روپۍ ورته ورکړې دي خو لیکن زما اخلاق او مظاهرت دادا چې اگر چې دغه سیټ باندې ناستې ما حق دې زه په دې باندې کېنم ما 30 روپۍ ورکړې خو خوش اخلاقی زما دادا چې بابا ته بل سیټ نه ملاويږي په کاله چې د خپل سیټ باندې زه بابا کېنم ما په کاله زدا مشر لالا په دې باندې کېنم ما نو زما یو خوش اخلاقی دا خوش اخلاقی دا زه په دې سیټ باندې بابا کېنم او ککې نه نو ما زه ګننګارېږم نه زکه چې ما دغه سیټ 30 روپۍ ولا ورکړې ما ولا کرایا ورکړې دا اوم دا شان تاسو په دې مثال باندې کې پوښ وی زمونګه د ګوران چې سمره دی په دې باندې خواخې او د سخر حق نشته دی چې خامہ خابې کوي که او نکړو نو خواخې د سخر حقوق ادا نشول نو ګور چې په دې باندې ګوننګار ده ګوننګار کلم نه ده ځکه چې د خواخې او د سخر خدمت په ګور باندې لازم نه دی اسلام لازم کړي نه دی خو بل طرف ته کچره او قتل شي نو د خوش اخلاقې مظاهره داده چې د خپل د وس مطابق د خپل بدني طاقت مطابق د خپل مصروفیاتو په تناظر کې مد نظر او ساتي او د خواخ او د سخر خدمتو کې نو دا خوش اخلاقی ده نو گویا حق خو نه دی په خواخ او په سخر خدمت پنګور باندې خو لیکن د خپل د خاوند د زړه خیال ساتلو لپاره داغه د مور او د پلار خیال ساتل پکار دی یو بل مثال ارس کوم څنګه پکار دی کچري ماتا مثلا خپل خواخه کالو کی یا ماتا خپل سخر کالو کی جی تاسو مفتی صاحب دا کار ما د پاره اوکی او زما کور والا خبر شي چې ما پلار ورته کالو کو زما مور ورته کالو کو نو ما باندې خو هغه حق نشته لکه څنګه د ما مور په ما په کور والے باندې حق نشته دی خو مال خبر منل پکار دی کني پکار اخلاق په بنیاد باندې د مروت په بنیاد باندې پکار دی زه خپل خواخې او د سخر خبره اومنم او کچره اونم منم او ما خزه ته پته ولګي چې زما د پلار او زما مور خبره مفتي صاحب اونم منله زما د خپل کور ودانې بس تاسو راتوي خامخا به غوسکیږي خامخا به خبرې کوي ما پلار درته کالو کو نو دې د وجه نه تا د یو خبره منله خو ډیری خبرې اترې به ما تخپل کور ودانه ضرور کوي ځکه چې د ما مور او پلار دی تا یې ولې خبره ونه منله اوم دغه شانې لکه څنګه د او کچرې خبر شو چې د ما مفتي صاحب زما د مور یا زما د پلار خدمتو کو منډه تړې ور سره والا زما کور والا به خوشحالي کنه به خوشحالي کی ضرور به خوشحالي کی اوم دغه شان دی کچرې دا خزه چې ګورې دا اوسخرې دی دا په ځان په خپل خاوند په ځای باندې ودرې چې د ما مور او پلار خبره او خدمتو مني زو دومره خوشاله کې اوم دومره په دې باندې خاوند هم خوشاله کی نو دې وجنه اسلامي توګه باندې اسلامي نقطه نظر باندې د خواخې او د سخر خدمت په ګور باندې نشتا خو لیکن خدمت کول عظیم عبادت ته خدمت کول غوی خیال ساتل د غوی د زړه خیال ساتل خو د وس مطابق دا بالکل د عظیم عبادتو نه راضی کچره مونږه یو بل طرف ته لاړ شو او یو بل مثال باندې تاسو زپوې کما د خزي سمره حقوق دی په خاوند باندې د خزي حقوق دا دی چې نان نفقه اني روټه موټه ورکول د خپل وس مطابق دا د خزي حق دی په خاوند باندې کپڑے ورکول حق دی د خزي په خاوند باندې
کور د وس مطابق ور کول په خاوند باندې چې سمره کور د وس مطابق دی کاغه کچا کور دی که پوخ کور دی وس وس د بکتل کیږي دارنګ روټه او کتل شي که سبزی دا او که دال دی او که غوخه دا د وس مطابق به خپل خزه تا خپل بچو تا خاوند ور کوي دارنګ یو درې څلور جوړه جامې دی په غوند کال کې څلور جوړه جامې واخلا په غوند کال کې دوه د یخنه او دوه د ګرمه څلور جوړه جامې په کال کې په خاوند باندې لازم دی د دینه هټ کر چې دا څومره لوازمات تخزی دی په خاوند باندې حقوق دی اغه نه هټ کر نور څومره داسې زونه دی چې خزی باندې د خاوند باندې د خزی حق نشته خو اغه باوجود هم خاوند ډیر زیات حقوق د خپل خزی ادا کوي لازم نه دی په لازم نه دی په خو اغه باوجود هم د ډیرو خبرو خیال ساتي نو دا شاندې لکه څنګه د خزی حقوق دی په خاوند باندې هغه پوره کوي ور سره ور سره هغه پوره کوي چې کوم د خزی حق په خاوند باندې نه دی نو په کار دادا چې د خاوند په خزی باندې کوم حقوق دی هغه پوره کی او چې کوم حقوق نه دی یعنی د خاوند د مور او د پلار خدمت کول دا په خزه باندې ګور باندې لازم نه دی خو لکه څنګه خاوند ډیر کارونه پوره کوي په کار دی چې ګور هم داس ډیر کارونه پوره کی چې کوم باندې خاوند خوشحالی گی مثلا مور کرا زی خوشحالو مختلف فنکشن باندے خاوند ورتا ډیر جوړی ورتا اخلی سوټونه ورتا اخلی یا نور داسې کارونه کوي چې اغا د خزی حق نه ده په خاوند باندې خو هغه باوجود هم خزی خیال خاوند ساتي نو په کار دی چې د خاوند په کوم سیس باندې خوشحالی گی دا غی خیال چې دا خزه و ساتي نو بهرحال دوستانو په دغه درې مثالونو باندې امید لرم چې تاسو به سناسه په دې باندې پوه شئ چې د ګور باندې د خزی د خواخی او د سخر څه حقوق نشته دی خدمت حق نه دی چې خدمت ضرور وکړی شي او کوونه کړی شي ګناهګار ده خو اگر چې حقوق خو نشته خو لیکن خیال ساتل چې دا د خو اخلاقو نه دی ولی مونږ بخاری شریف حدیث مونږ پیش کړو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې بنی اسرائیلو کې یو ښځه وه او هغې یو د سپی د پاره تګې سپی د پاره یې اوبه راویستې د څه نه د کوی نه او تګې سپی ته ورکړې نبی پاک فرمایي چې دغې ښځې ټول ګناهونه ورسره معاف شول سپی ته یې اوبه ورکړې نو چې هر کله یو سپی ته اوبه ښځه ورکړي ګناهونه ورسره معاف کیږي نو که چېرې خوراک سکاک خدمت د خپل د خاوند د مور او د پلار وکړي نو د هغې به څومره فضیلت وي سپی ته اوبه ورکولو سره ګناهونه معاف کیږي نو بیا د خاوند مور او پلار ته اوبه ورکول ګرمې اوبه ورکول یخې اوبه ورکول روټۍ کې خودل سالن کې خودل د هغې لوښي وینځل د هغې د جامو د استري خیال ساتل په دې باندې به څومره اجر ثواب میلاویږي اگر چې فرض نه دي بیا هم عرض کوم اگر چې فرض نه دي او کوې نه کړل اگر چې ګناهګاریږي نه خو اسلام څه وایي اسلام یو هیومنیټي ده اسلام د همدردۍ نوم دی اسلام د معاشرې د ښکلا نوم دی نو د دې د وجې نه زموږ ستاسو اسلامي نقطې نظر باندې دا دوه درې خبرې ما ستاسو په وړاندې لازمې کې او بیان مکی دوستانو په دغه بل طرف باندې زما یو طرف اوچړلو چې خوش اخلاقی کول پکار دی ګوران الله بل طرف باندې کچرو قتل شي برای کرم زکه کچردا سه الفاظ استعمال کوم اول نه د معافی گزارش کوم بعضی اوقات خواخی او سخر چی دا هم بالکل جابران دی ظالمان دی تر دې حد پورې چې خپل ګور لا چپیډم ورکی د خاوند حق نشته چې خزل ته پیړه ورکی ګور د پارا سخر د کم ځای نه راغی او خواخی د کم ځای نه راغله کنزل ورته کوي د مور او د پلار کنزل ورته کوي بیزتی ول ورکی په داس از داس الفاظ باندې ګور بلی خواخی او سخر چې هغه الفاظ مناسب نه وي داس الفاظ خاوند لم جایز نه خپل خزل ته استعمال کی چې په نکاح باندې رسېدلې ده نو بیان خواخی او سخر له داسې الفاظ بالکل جایز نه دي تر دې پورې چې بعضې خواخیان او سخران چې دي د ظلمونه کوي څپېډې وله ورکوي د چاړي ګزارم په کوي د چمچ ګزارم په کوي د بوټ او د پیزار ګزارم په کوي تر دې پورې چې کور نه یې اوباسي تر دې پورې چې وهل ټکول ورسره کوي تر دې پورې چې خپل بچي ته وایي چې به دا مونږ نه خوښه طلاق وله ورکا تر دې حده پورې چې خپل ګوران یې په تیښته باندې مجبورې کړي داسې ګوران داسې سخران او داسې چې کوم خواخیانی هم شته نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم مبارک د تعلیمات نه مونږ ته دا معلومه ده چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې خپل خزو ته چپیړه ورکول هم جایز نه دی یو ورځ حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک لا اصحابه کې بیبیان را لی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم خاوندان وحی دا حدیث اوریدو قابل دی سنن ابی داود کې دا حدیث مبارک شته نبی پاک مبارک ارشاد فرمایلو اصحابه کرامو ته اے اصحابه کرامو تاسو بنن نه بات خپل خزی نه وهای بالکل به نه وهای
خزی راوچت شوی او زړورتیا اختیار کړ زړور شوی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور تارس کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو فرمایي چې لا تدربو اما الله دا الله بندگان تاسو مو وهي دا خو زړور شوی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زائرن النساء علی ازواجهن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خزی خو خپل خاوندانو زړور شوی داس کارونه کوي چې وهلونه بغیر نه کیږي نبی پاک فرمایي چې تاسو وهل ولا ورکوي چې لګي په آرام شي چې کله وهل شروع کړل ډېرې بیبیانې صحابه کی صحابیات راغله نبی پاک مبارک کور ته نبی پاک په کور کې بیبیان تارس کی نبی پاک ته فرمایي چې موږ خاوندانو شنه کړي کوې وهلو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد ورته فرمایلو چې اے صحابه کرامو لقد طاف بآل محمد نساء كثير يشكون ازواجهن ليس اولئك بخياركم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی صحاب کرام زما خاندان او کورتا ډیری بیبیان راغلی وی اغه د خپل خاوندانو د واهل او شکایتو کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایي چې داسې خلق بهترین نه دي چې خپل خزي وهي غرض مدای دوستانو چې خاوندانو ته ایجاد نشتا چې خپل خزل سپیډ ورکی ها البته لګ ډیر وهلو گنجائش ته په دې موضوع باندې دوه درې خبره نورې هم پاتې دي ان شاء الله په سبا پروگرام کې په دې موضوع باندې باقی خبرې اترې او د کوم حدیث ما په مینس کې پر خو دوه پدې باندې مزید خبر ان شاء الله لوي سبا کو اوس یو ورشان د ماخرو د مینه بعد دوباره راځو دوستانو یو ځل بیا پروګرام کې هر کلی سټډیم شوې کوم موضوع باندې خبرې تر روانې وي ډېر داسې اهم خبرې پاتې شوې او زغړ مچا خبرې بیان شي د دغه موضوع یو طرف باندې خبرې ترې وشوي په بل طرف باندې خبره نیمه وشوه ان شاء الله په دې باندې به مزید هم خبرې اترې سبا پروګرام کې کوو موږ سره چې کم سوالات پرونی پاتې شوې د خیال محمد صاحب والا اولانے سوال چکم پرونے پاتیو خیال مت سے وائی چی بعض کسان پہ جنازہ کے بوٹانو پہ پیزارو پہ سپلو کی ادری گیو جنازی منس گئی دا صحیح دے او کنا ددی دو صورتو ندی یو صورت دا چی کچری دی اوکس بوٹان دی پیزار دی دا بالکل صفا دی گندگے نہ پاک دی بل مازے نہ پاک دی تشو دسماتی ڈکو دسماتی دا گندگے نہ پاک دی یو دای چې موږ له پاله شروع کو غړ دی نه بلکل تلی بلکل لاندې چې کوم تلی دی دا بلکل د ګندګې نه پاک دی صفا ستره دی خبر اپ کې نشته خو بیا په دې باندې په داسې پیزارو کې داسې سپلو کې داسې بوټانو کې منځ جنازې منځ کول بلکل جایز دی سحرج پکې نشته خو لیکن دویم صورت دا دی چې کچری دا ګندو یا دا باندې تشو د سماتی ساز کی راغلیو یا په باتروم کې پکې ګرځېدلې وي او پاخې کې ګندو به وي هغه پکې جذب شوی وي یا په دې ګندشي په نو په داسې صورت کې کچري ګندوي نو یا ګندګې سره ټچیو ګندګي پوری وي تلی پوری نو په داسې جنازي مونز په داسې بوټانو کې پیزارو کې سپلو کې کېړو کې بالکل جائز نه دی کچا اوم کو د اونشو ځکه چې جنازې کې دا هم لازمه ده چې په کم ځای انسان ولاړ وي دا ځای به پاک وي بهرحال کچری نن مونږه عمومي توګه باندې وګورو عمومي توګه باندې 99% کسان به داسې وي چې داغي پیزار بازار کې پکې خامخا ګرځي په ګندګیانې وي په بازار کې او دارنګ نن سبا زمونږه صورت حال د بازارونو تاسو ته معلوم دی په دې کې انسان باتروم اټینډ کوي په دې کې انسان مختلف قسمه زینو ته ځي راځي نو دا بوټان چې وکتلې شي پیزار وکتلې شي نو 99% غالبا به داسې وي چې دا مونږ بوټان صفا نه دي زمونږه د ګندګې نه د بلمازه نه د تشو د سماتو د څاڅکو نه بزین چې محفوظ نه وي پاتې اگر چې مونږ له پالش ور کړې وي خو لیکن بهتره خبره دا ده چې دا عجزي ده د الله په حضور کې انسان حاضر دی او مړی هم پروت دی په دې وخت کې څومره عجزۍ اظهار وشي جرابې دي خړې دې شي خپې دي خړې دې شي الله په حضور کې څومره عجزۍ وشي هم دومره بهتره ده نو غرض ده ویستلې په کار د جنازې کې د پیزارو یو کال دې مونږ سره څوک دي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کم زینا څوک وحید
وحید وحید وحید علی شاہ اکوڑا خاتک جی وحید صاحب سنگ گئی تابدار جی خیر تابدار خیر الحمدللہ یاروی نیو سکتیر دینا ملازمی ماں تابدار کی آواز بانے سے سپا نہ پوئے گا میں سکتیر کے ملازم ہے پیشاور کے پیشاور کے ملازم ماں ملازم ہے سکتیر کے سیور سکتیر کے جی لگ آرام آرام سارا خبر ہے کوئی انشاءاللہ سے خبر نشتا میں سیور سکتیر پیشاور کے ملازم ماں جی اور پیزنے وقت مزکوم اخبر جی अच्छा रमनाथ ताबीज में इसको रहे जब जिन्ने में जिप्ले जोड़े थी बस वो आगरा में घबराई मेरे दादा ने आगे घबराई बस सर बने बोझ में मराजी खाजी सर बने बोझ राजी आ जी ओ आगरा में घबराई मेरे ने घबराई टेस्ट में उनके लिए टूट टेस्ट में सही थी जी आर मराज वो जिप्ले को रखो ना नो जी ठीक शो इंशाल्लाह जिस जवाब दर कुमार नूर खैर दे वही से خجی دیر میرا بانی واحید سے با تاثرم خبر کو ما دا خیانامت سے دویم نمبر سوال داو چی چا شیف کڑے وی گیرے نوی اگر جمع ورکی جمع جائز دکنا نو یو جمع دا سی وی چی کلنا کل جمع ورکول دی او یو باقی دا امامت کول دی چی بلکل گیرے نوی شیف کڑے وی نو آغا پس مستقل امامت پا جمع پا جمعات کے امام جوڑا ول دا بلکل جائز ندی او زکه چې ګیره پر خودل واجب دی او څوک همیشه د پاره واجب پرېږ دی نو دا فاسق بولل کېږي نو هغه پسې جمع جایز نه ده البته که داسې وخت رالو چې جمع انسان کوي او داسې سفر باندې څوک روان وي یا جمعات کې جمع شوي او داسې کس پنځه شپږ دوستان دي یو بېګیري کس پکې مخکې شو شیوې کړې وي اگر چې کلین شیوې کړې وي او یو نیمه جمع یې ورکړه نو بالکل جایز دی څه خبره پکې نشته دی چې مخکې جمع ولاړه ده کس ولاړ دی جمع ورکوي تلاوت هم ټیک دی د جمع په طریقه باندې هم پوهېږي د جمع مسایل هم ورته زده دی نو داسې کس که ګیرې نه وي یوه نیمه جمع ورکړي نو څه حرج پکې نشته او بلکې که چېرې داسې ټول بېګیرې کسان وي یاران دوستان وي او بېګیرې والا کس بېګیرو کسانو ته مخکې شي نو بالکل جمع جایز ده او که چېرې داسې وي چې داسې یو کس وي چې هغه پکې ګیره وي نو بیا د ګیرې والا مخکې کول پکې پکار دی او که چېرې ټول بېګیرې وي نو بیا یوازې مونځ نه بهتر دا دی چې بېګیرې والا کس بېګیرو کسانو ته مخکې شي جمع ولا ورکړي چونکې مستقل امام وي نه یوه نیمه جمع پسې جایز ده ایمل مور وایي اخونه باد نه چې زړه مریضم یم بلډ پریشر هم دی او ډېرې بیماریانې دي الله پاک د مورکه ستاسو صحت کامل نصیب کی تاسو د هر مزنه بعد یو لزلې سورته فاتحه وایم الحمدللہ رب العالمین تر ولد والین آمین پوری گیارہ بار دا وایم دیتا سورت شفا هم وای سوچ در ډېرو بیمارو سره مخامخ وی نو هغه د سورت فاتحه کثرت باندې وای ډېره دی وای هر مزنه بعد یولس یولس کرتی وای اوبو باندې کومې دعایی خوری کوم ګولۍ خوری هغه باندې دم کول شي او خوړی شي محمد مصطفی مور وای چې ستاسو چې کوم وظایف ورکوئ د دې اجازه راکوي بالکل محمد مصطفی د ستاسو بالکل اجازت دی او بیا د محمد مصطفی په حوالې سره خبرې اترې وکړي نو د دې لپاره هم تاسو وظیفه کوئ یا سلام او یا الله یا سلام او یا الله درې سوه دیارلس ځلې او کوم وظایف تاسو ځان سره نوټ کړي دي ټول وظایف تاسو ته اجازه ده کولی شي السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی موږ خو تاسو دا پروګرام ډېر په مینه ګورو جی الله پاک دې دغه کچه خوشاله لره او زما زوی دې اکسیډنټ کړی و جی نو هغه مفتي صاحب مخکې نه داسې خپلې تبلیغ له وته هر څه له وته که نه اوس مونږ تډیر نه دغه کېږي جی کابوی نه کېږي زما مې چې داسې وظیفه راکړه چې دی خپل مونځ او داسې هر څه ته راکړي سکوټر باندې اکسیډنټ کړی و نو لکه ډېرې ورځې بې هوشه وه اوس هم لکه ګولۍ خوري خو جی او خورې تاسو څه نوم دی کوم ځای نه زه منفیرې نه د ابو هریر مور خبرې کوم عمر مور د ابو هریر ابو هریره عادل جی دا ابو هریره چې دی د اکسیډنټ کړی دی ښه ابو هریره اکسیډنټ کړی جی واته میاشتې وشوې لکه څومره عمر یې دی ابو هریره
ابو هريره عمر با شلګوش کاله ای خجی اوس ناسته اوس بیس کال ده اخاجی اوس پروگرام ته ناسته او ناسته د مفتی سه پروگرام ته تاسو ورته خبرې وکایې او د موبایل ورته ورکم هلو السلام علیکم وای السلام ابو هريره څنګه یې جی شکر دې تاسو واغانی تاسو خو یې شکر دې چې مور تا د پر وظیفه کوي چې په مونږ باندې راوړي خو بس مونږ شروع کا مور ولې وظیفه ته مجبوره کوي نه جی مونږ به ما مخکې ډېر کوله که ما به سې روزه په ما چاینه کې ام بی بی ایس کول ته ما سې روزې هم ولګولې جی او روزې به ما ځانونه هم کول خو اوس د اکسیډنټ نه پس بس به ما ساړوبي راځي او یو راځي خلکو باندې چې څه حادثه راشي نو الله پاک ته متوجه شي او ته نورم جدا شوې جی بالکل صحیح خبر دا خو تا خو اکسیډنټ الله پاک د نور ته وساته انسان باندې تکلیف راشي مشکل راشي انسان الله پاک ته نورم متوجه شي چې دې حادثې نه بچ کما او نورو نه بچ شما نو بس مور وظیفو باندې ما مجبوره کوه چې تا د پاره وظیفې کوي نو بس بالکل مونږ شروع کوو زموږ څومره کتون کې دي مونږ بالکل کوی مونږ مقضا کوی الله پاک ته سجدو توفیق د ډیرو کمو خلکو نصیب کیږي ابو هريره بس مونځونه کوه او الله پاک د صحت هم نصیب کا او نور مرکه د پاره به اس یو وظیفه ورکو نور مونځونه تاسو کوی خجی اراب شو محمد مصطفی ی در مور دریم نمبر سوال داو چې زما لیور دی واپس مکه باندې قبضه لګولې ده او کور یې هم خرڅ کړی دی لیورونه هم یو قسم ته پوره مسله ده د هغې زنانو دپاره چې یا یې خاوندان نه وي او یا یې خاوندان وي او خاوندان یې داسې لږ کمزوري وي ساده مزاجه وي او یا په ډیرو دنیاوي امورو باندې پوهیږي نه د لیورونه بیا د انسان په سر باندې خپک دي خو بهرحال الله پاک د رحم وفرمای تاسو ته یو وظیفه در کوم او یو کال اخلو به کال نه بعد تاسو ته وظیفه در کوم ځان سره یې نوټ کړئ السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب ښه شکر الحمدلله جی څوک کوم زینا عبدالودود خبره کوم جمرود نه عبدالودود څنګه خیر دی خیر اوسه خیر جوړې مدرسې لم دره روپو بس ملاقات هم نه سو سیوا خجی مدرسې اوس کوم ځای کې اوس خو په جمرود کې یم نو ډش باندې هغه ګورې هلته خو کیبل نشته خجی او څه ویل به غواړې ویل دا غواړم چې تا د مخکې چلا دوه درې ورځې تېره کړې یا ودودو یا وهابو دا په نفلونو کې کوه دا نن ډېر وخت وکړې که نه جی څه روزګار دپاره روزګار دپاره او بیا بله هلته چلا ویل کړه چې یا وهابو یا وهابو یولس